ټول ملک پرنګ مردان کې هم د کشمیری رونو سره د یو والی د غورز پډیر جو جذبه سره مانځل کیږي مردان کې هم چې کم مختلف تاجرانو ډلې دي د علاوه چې سمرم سیاسي سماجی خلک تي خغي په دغه لاروینو په دغه ناستی کې په ګڼ تعداد کې ګډون کړي او دا محل په مردان چې کم مشهور باچا هان چوک ته او مخکینه نومه کالج چوک پای کې راغون شوی دي او دغه یو غختن لري چې کم ملګری ملتونه دي هغه عید په اسمبلی کې چې کم دغه قرارداد پاشه او چې کشمیر رونه چې چا سره غواړي نو هغه سره خپل ملک جوړول شي او تر اوسه پر پاک قرارداد پاسداری نه شوی دغه تر اوسه پر پاغي عمل درآمد نه لري او دغه یو غختن لري چې کم هند کې د لخوا چې په کشمیری رونه باندې کم دغه ظلمونه روان دي دغه ظلمونه دي بند کړی شي او د کشمیر د آزاده لپاره دی پاکستان سره دغه نور د سومره ملګری ملتونه دي سومره په یوهن کې ناس دي دغه ډیو تر په شریک خپل کردار په صحیح مانو کې تر سره کړي د خلکو دا یو غوښتنه ده همدغه مقصد دی چې کشمیر کې تر سو پورې امن نوی راغلی تر هغې پورې په دې سیمه باندې امن نشي راتلی ځکه چې کشمیریان د یو وخت راسې دغه د هند لخوا په ظلمونو کې ګیر دي دغه مخنیوي دي وشي او د کشمیریانو په حق کې دی دغه چې کوم ملګري ملتونه دي هغې په صحیح مانو کې خپل کردار تر سره کړي د ملک د نورو برخو په رنګ د خیبر پښتونخوا دویم لوی خار مردان کې هم د 15مې فروری یعنی د کشمیر رونو سره د یووالي ورځ ډیر په جوش جذبې سره مانځلې شوې چې پکې د مردان خار د بېلابېلو سیمو نه تاجر برادری په شمول د ژوند د مختلفو شعبو سره تعلق لرونکي سیاسي سماجي او طالب علمانو هم په ګڼ تعداد کې ګډون کړو د یومي یکجهتي کشمیر حواله سره د ټونو نه لویا تعزیتي ناستې او لاریون مردان کالج چوک کې شوې چې ورته د مقررینو وینا وه چې تر څو په کشمیر کې امن نوی راغلی تر هغې په دې سیمه کې امن نشي راتلی هغه غوښتنه یې کړې ده چې د هند لخوا په کشمیر کې چې کم زیاتې دوام لري د هغې مخنیوی دې وشي او ملګري ملتونه دي د کشمیر په مسله خپل کردار په صحیح معنو کې ترسره کړي د یومي یکجهتي کشمیر حواله سره دغه تعزیتي ناستې وروستو د مردان کالج چوک نه تر کچرو چوک پورې لاریون هم شوي دي او د هند ظلم خلاف نعرهبازی هم شوي